نه مال له شپږ کلمې نه راځي زه پرون مسلمان شوی یم او شیخه کلمه به په پښتو کې ویم شیخه زه پښتون مسلمان شوی یم شیخه کلمه به په پښتو کې ویم شیخه زه پښتون مسلمان شوی یم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو د ناستو ملګرو ډېره مننه کوم چې موږ اوري موږ برداشت کوي منصور صاحب تر کتاب مبارکي وایم او دغه دوه شعرونه ورته ډالۍ کوم چې دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې دا ملغلرې د چا نه دي خوښې دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې دا ملغلرې د چا نه دي خوښې مونږ لاشونو څه ته پرې نه ښودو ګنې سندرې د چا نه دي خوښې مونږ لاشونو څه ته پرې نه ښودو ګنې سندرې د چا نه دي خوښې شعرونه به وایم خبرې راله نه راځي مشران استادان شاعران ناست دي خبرې به هغه وکړي دغه نوی غزل څو شعرونه دي چې د ملا خبره بالکل ټیک ده چې د ملا خبره بالکل ټیک ده نو بیا زما خبره بالکل ټیک ده څنګه چې ستا خبره بالکل ټیک ده داسې زما خبره بالکل ټیک ده څنګه چې ستا خبره بالکل ټیک ده داسې زما خبره بالکل ټیک ده هنر او علم زده کول پکار دی او د بابا خبره بالکل ټیک ده هنر او علم زده کول پکار دی او د بابا خبره بالکل ټیک ده خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده نه خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده د منیر جان خبره غړې وړې د مولانا خبره بالکل ټیک ده د منیر جان خبرې ګډې وډې د مولانا خبره بالکل ټیک ده یو څو نور شعرونه چې خدایا د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی خدایا د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی خپل سلام په خپله باندې اخلمه داسې د هندوانو سره ژوند مې دی خپل سلام په خپل باندې اخلمه داسې د هندوانو سره ژوند مې دی ښه د غلامۍ په جخ کې ټیټ ګرځي ښه د غلامانو سره ژوند مې دی ښه د غلامۍ په جخ کې ټیټ ګرځي ښه د غلامانو سره ژوند مې دی آو آو په یارانو باندې مړ یمه آو آو په یارانو باندې مړ یمه آو آو د مارانو سره ژوند مې دی آو آو په یارانو باندې مړ یمه آو آو د مارانو سره ژوند مې دی یو څو شعرونه نور چې ژوند لکه زما کوا ژوند لکه زما کوا هر چاته خندا کوا دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوا دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوا زړه چې مینېږي نو ما سره صلا کوا زړه چې مینېږي نو ما سره صلا کوا مرګ مسافر یما مرګ لږه سا کوا مرګه مسافر یما مرګه لږه سا کوا ستا ارمان به سر نه خوري مورې ته دوا کوا ستا ارمان به سر نه خوري مورې ته دوا کوا غزل زوړ غزل دی چې بچی په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې بچی په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتې مننه داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام که داسې کار وکه چې وختونو ته بام ونه ساتې د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه خو د انسان د مخې لاسو کې جام ونه ساتې دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتې دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتي او منیر پاگل خو چې نه وکي بیا یې نه کړي وي منیر پاگل خو چې نه وکي بیا یې نه کړي وي لیونی به شي دا لارې ماښام ونه ساتي یو څو شعرونه نور چې ویمه نظم ویمه نظم بیا قصه ډېره اوږدېږي ناوخته دی ملګري ډېر یو څو شعرونه دي چې د جومات دروازه نه پیژني دغه سړی به په کعبه کې څه کوي چې د جومات دروازه نه پیژني دغه سړی به په کعبه کې څه کوي خو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي
اخو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي